افغان کرکټ اپډیټ چینل سبسکرایب کړئ، د کرکټ جالب او معلوماتي ویډیوګانې تر نورو مخکې وګورئ. په شل ورځو لوبو کې تر ټولو ډیرو وکټ اخیستونکو لوبغاړو نوم لړ. شل ورځو لوبې په اصل کې د دې لپاره رامنځته شوي چې یو وخت کم نیسي او بل پکې شپږیزې او سل ورځې ډیرې وي. دا لوبې د توپ وهونکو لپاره رامنځته شوي ځکه توپونه لږ وي، نو توپ وهونکي هم غټ شاټونه وخي تر څو د نندارچیانو پاملرنه د ځان خواته راواړوي. خو په شل ورځو لوبو کې بیا داسې توپ اچوونکي هم شته چې ډېر مخالف لوبغاړي اوټ کړي او توپ وهونکي دې ته نه پرېږدي چې په دوی باندې ډېر شي منډې ترسره کړي. په شل ورځو لوبو کې تر ټولو ډېرې وکټې سریلنکایي لوبغاړي لیس ملنګا ترلاسه کړي. نوموړي په څلور اتیا شل ورځو لوبو کې 110 وکټې اخیستي او تر ټولو ښه توپ اچونه یې په یوه لوبه کې د شپږو منډو په بدل کې د 50 وکټو اخیستل دي. په دوهم مقام کې بیا پاکستاني شاهد خان افریدی دی. نوموړي بیا په 99 شل ورځو لوبو کې 98 وکټې ترلاسه کړي چې تر ټولو ښه توپ اچونه یې د 11 منډو په بدل کې د څلورو لوبغاړو سوځول دي. په درېیم مقام کې بیا بنګلادشي شکیب الحسن دی. نوموړي په شپږ اویا شل ورځو لوبو کې 92 وکټې ترلاسه کړي او تر ټولو ښه توپ اچونه یې په یوه لوبه کې د شلو منډو په بدل کې د 50 لوبغاړو سوځول دي. په څلورم مقام کې بیا د افغانستان ویاړ راشد ارمان دی. نوموړي په 48 شل ورځو لوبو کې توپ اچونه ترسره کړې او 9 مخالف لوبغاړي اوټ کړي او تر ټولو ښه توپ اچونه یې په یوه لوبه کې د 3 منډو په بدل کې د 50 لوبغاړو سوځول دي. او وروستی او پنځم مقام بیا د پاکستاني سید اجمل سره دی. نوموړي په شپېتو لوبو کې 50 وکټې ترلاسه کړي او تر ټولو ښه توپ اچونه یې په یوه لوبه کې د شپږو منډو په بدل کې د 50 لوبغاړو سوځول دي. یادونه: د افغانستان لپاره د ویاړ ځای دا دی چې راشد ارمان هم د شل ورځو لوبو په 50 غوره توپ اچونکو کې شامل دی.